بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو واجدلی یما ملګرو نن بزه ریاکشن ویډیو کوم په مفتی منیر شاکر چې صد تعارف محتاج نه دی ټول دنیا پیجنې پچا تنقید نشو کولې او نه زمون دا کار دی چې دته غلط ویو او هغه ته ټیک ویو مطلب اغا ز پتا سو پریدم مفتی منیر شاکر چې کوم بیان کړی دی صرف او صرف ستاسو رایه پکې غواړم چې دا ټیک وي که غلط وي ویډیو را سره وګورئ د ویډیو نه پس په یو څو خبرې کوو خلقو ته وایم چې تبلیغ والا امیان ان پڑھ خلق سی روزه چې یو تبلیغي ولګی چې راشي فرق پکې راغلی وي که نه جواب راکوئ بقاعده درو ورځو سره په هغه کې فرق راغلی دی بریتونه بالکل پاک خریلی وی ته بیچ کا خزی وته وی لی چې بیا دا سره ونه ګور سنت غاور دې لی چې دا سنت دی ټیټ خریلی وی اغا جز د تکبیر او لا فضائل اور دې لی بخ مخ کې به امام سره ولاړ تکبیر به تبلیغی سړی نه ونه کی ټیکو ام کا غلط وای اشراق به کی قزانش چاشت وغیرہ وغیرہ درو ورځو سره پاګه کی تبدیلی راغلی دا ما تا د قران د درسونو و یونکو طالبانو کی تبدیلی وخا کمو طالبانو چې د خپلو مولیانو نه چلويخ چلويخ ورځي درسونه کړی او هر کال یې کوي لوګ په فیسبوک باندې د هغوی لیډر په سیوا خبره ولي کاته بیا مسلمانی معلومه شي تبا وای چې دا خصوصه سپوله می دعوت ورک چاله سپه کتا نه هیر نشه د سړی بزوینه منګ په قران نه یو بدل شي اتکالا علم دی او کچ راوت څه شه د نه جوړ شو انا کولی ورکی په بڑا د جمعیت والا لري سر مینه لګ ولی انا پنځ بیره سر مینه لګ تا کی دا بغض و حسد دوم را چا در منڈلے دے پا کم پم پی در منڈلے دے شلیگی بکلا کم سڑی پا دے و بندیان و مدرسہ کی سبق ویلے دے دا بلی مدرسی والا و تا کافر اختیاری لدہ دا سی علاکہ دا خبری را سر عمل گرتیا کوئے دادا سی کا ندا زد تبلیغی نیمان و تبلیغیانو سر امینے لگی دا کافر دی دا جبریہ دی کس پنچ پیرے نے ما پنچ پیریان کا پیر دی کس جمعیتے نے ما جمعیتیان کا پیر دی کس سپاہ صحابہ کے نے ما سپاہ صحابہ کا پیر دی بس چھے کم چا مدرسہ کے ما سبق وے لے دے آگا ٹھیک آگا چھے رش حسنا والے ہم انگستاز رہ لے وہ چھے بل طرف نلو یا علم رش ناسور سر نمیلا پیغمبر علیہ السلام دا خود لی اتکا لائتا تا دا دین خود لے دے د تبلیغی د درو ورځو صفات کتا پاتو کالو کې ځان کې پیدا کزب د سړی زوی نه زدانو هم چې تبلیغیان بس جنت ته رسیدلی دي دا مطلب نه دی کوئی کبم کامیانی وی واسي مسلمان په قران چې سړی نشي بدل د سړی په قران ایمان شتا عمر غن لوی کافر چې د رسول الله مرګ پسې راوتلو د قران یو آیت بدل کړو که بدل نه کړو جواب راکا عمر دومره لوی کافر و په خپل وخت کې چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مرګ په سر راوته و د خور په کور کې د آیت و ټوکړه واورې دا بدل شو ابو بکر بدل شو عمر بدل شو علی بدل شو معاویه سردار و بدل شو عبداللہ بن مسعود ابو ہریرہ طول دنیا بدل شوا مسلمان تپا تو کالو کی نہ بدلے گی طول قرآن در سنا دے ہوئے یو پنچ پیرے در تا مسلمان خکاری بل سوک در تا مسلمان ستا لیڈر در تا ہوئی چی دا کافر دے تا ہوئی چی کافر دے تا سو پو دے فیس بک باندے ہو گو رے دے جمعیت والا اس پک اس پورے پنچ پیریانو پسی دا پنچ پیریانو سپکی سپوری جمعیتیانو پسی دا سپاہ سابا سپکی سپوری جمعیت پسی پا ایمانو آیا ہندوان باورتا خود کیک دی دا علماء دی علماء حضارات دمرا دمرا گیری دمرا دمرا زلف نو مادر تا خبر کولا منگ تا رب قرآن را لگلے دے منگ تا یہ لیڈران
زمنګ لیډر محمد مصطفی دے زمنګا مرکز مکہ مکرمہ دا زمنګا لیډر محمد مصطفی زمنګا مرکز مکہ مکرمہ زمنګا د تنظیم نوم اسلام او منګ یو مسلمان منګ د دې تنظیم کار کو نانیو زمنګ د تنظیم بنیاد چای خیدے مفتی منیر شاکر چې کوم خبرې وکړې د دې فیصله چې کوم د زپتا سو پرېدم صحیح دی یا غلط دی هغه مونږ په چا حصہ پېتو نه شو لګولې دغه لوی لوی علما کرام شته دي او ما صرف مقصد دا چې د ویډیو د قتلو نتا سو ته دا ثابت شي چې څه غلط دی او څه صحیح دی فیصله زپتا سو پرېدم ملګرو دا ود نن ورځ ویډیو ان شاء الله تر بلې ویډیو پورې زو واجدلی تاسو نه اجازه غواړم دلوی الله پامان خوشحال اوسئ.